د پاکستان د مرکزی بانک زیرمې د 8 کلونو ټیټې کچې ته رسیدلې دي. سلام ستړي مشئ، وخت مو بخیر. په راجوزیات په پښتو پلس کې راسره وګورئ. پښتو پلس تل ستاسو په چوپړ کې. د پاکستان د مرکزی بانک زیرمې د تیرو 8 کلونو ټیټې کچې 4.6 میلیارډو ډالرو ته راښکته شوي، چې د وارداتو د تمویل په برخه کې د هیواد لپاره یوه جدي ننګونه ده. سوداګر او اقتصاد پوهان وایي د نورو سوداګریزو بانکونو د 15.8 میلیارډو ډالرو سره یو ځای پاکستان 11.4 میلیارډه ډالر زیرمې لري، چې یوازې د 3 اونیو وارداتو د تادیه کولو لپاره کافي دي. په کراچۍ کې د اقتصاد څارنې ادارې مشر محمد سهیل وویل دا یوه ډیره جدي وضعیت دی. که چیرې شیان خراب شي نو پاکستان به د خپلو پورونو بیا تنظیم کولو ته اړتیا ولري. د پراخ سیاسي کړکېچ ترڅنګ د پاکستان اقتصاد په ټپه ولاړ دی. د روپۍ د ارزښت په راټیټېدو او د لسیزو په کچه د لوړ انفلاسیون په وجه او همداشان ویجاړونکي سیلابونو او د انرژۍ نړیوال کړکېچ په دې هیواد باندې فشارونه نور هم ورزیات کړي دي. د مرکزی بانک وروستي معلومات چې د ډسمبر د وروستۍ اونۍ په هکله تېره شپه خپاره شوي ښایي چې د هیواد د تیر یو کال په پرتله د بهرنیو اسعارو نیمایي زیرمې لري. د بهرنیو پورونو ادا کول او د مهمو اجناسو لکه درمل، خوړو او انرژۍ تادیه کول د مهمو اندېښنو څخه دي. د کراچۍ په بندر کې د بار وړونکو کښتیو په زرګونه کانټینرونه بند پاتې دي، ځکه چې بانکونه د بهرنیو اسعارو تادیاتو ته تضمین نشي کولی. د کښتیو په دغو بارونو کې د لسګونو میلیونو ډالرو په ارزښت خوراکي توکي او طبي تجهیزات شامل دي، چې د نابودیو په حال کې دي. د پاکستان د روغتیا پاملرنې د وسایلو ټولنې رئیس مسعود احمد وویل په کراچۍ کې یو لوی روغتون د تجهیزاتو د نشتوالي له امله د یوې میاشتې راهیسې د سترګو جراحي نشي ترسره کولی. ملګرو، که تاسو هم د دې ویډیو په اړه څه نظر لرئ موږ سره کمنټ کې ولیکئ. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره موږ سره پاتې شئ. تر بیا ښه وخت.